د انډیا اور د انګلند میچ کې د باران چانسز ډیر زیات دي چونکه هر کرکټ فین به غواړي چې دا میچ شي خو کچري باران نشو په دې میچ کې او دا میچ د باران د لاسه کینسل شو نو انډیا به فائنل لا کوالیفای کیږي او انګلند چې کم دی هغه به بهر کیږي څنګه دا میچ په کم ګراوند دی په کم خار کې دی غیانا ولویل شي د ویسټ انډیز خار دی چې دا خار کې موستلی باران ډیر زیات کیږي څنګه چې زمونږ په پاکستان کې مری سایډ شو او دا پهاړي علاقې چې څومره دیلته باران دروازه خامخا قدر نشي نو سبا ضرور کیږي نو دغه رنګیانا یو داسې ځای چې تیر شوي 15 ورځو داسې هر ورځ هلته باران شوی دی تیر شوي 15 ورځو داسې هر ورځ هلته باران شوی دی دلته آی سی سی له پکارو چې دا مطلب دا وینیو یې چینج کړی وه دا څه وړوکی میچ نه دی دا د ورلډ کپ سیمی فاینل دی په دې میچ باندې د فاینل فیصله کیږي انګلند چې کوم دی تاسو د دې نه مخکې ویلوګ کې ما شریکه کړې وه چې کله ډومبنۍ د افغانستان او د ساوت افریقا سیمی فاینل دی چې د هغې دپاره ریزرو ورځ شته ریزرو ډے شته دی خو چونکې د هغې میچ کې د باران چانسز ډېر زیات کم دي ځکه د هغې میچ په بل ښار کې دی خو دا دویم سیمی فاینل چې کوم دی دا د انګلند او د انډیا په دې ځای کې د باران چانسز ډېر زیات دي نو که چېرې باران کیږي انډیا به فاینل لا کوالیفای کیږي وجه دا ده چې انډیا په ګروپ کې په نمبر 1 پوزیشن راغلی ده په ګروپ سټیجز کې انډیا فرست پوزیشن اخیستلی دی او انګلند ټیم چې کوم دی هغه ډېر زیات خراب پرفارمنس کړی مطلب انګلند ټیم په دغه هغه زوړ پرفارمنس په وجه باندې د ورلډ کپ نه بهر کیږي دا آی سی سی مخکې دا رولز خلیو ورلډ کپ شروع کېدو نه مخکې آی سی سی ویلو چې د ډومبني سیمی فاینل دپاره به ریزرو ورځ وي او د دویم سیمی فاینل فیصله که چېرې باران پکې وشو نو فیصله به په دې کیږي چې کوم ټیم په ګروپ سټیج کې ښه لوبه کړي او فاینل لا کوالیفای کیږي نو په ګروپ سټیج کې انډیا ښه لوبه کړې ده نو په دغه وجه باندې که باران کیږي او فاینل لا کوالیفای کیږي نور به پهله آی سی سی چې کوم میچ امپایر وایي به پوره کوشش کوي چې دا میچ وکړي 10 اوور میچ وکړي که 10 نه کیږي 5 اوور به وکړي 5 اوور نه کم میچ به نه کوي 5 اوور پورې آی سی سی سره اختیارات شته امپایرانو سره اختیارات شته چې 5 اوور پورې گیم وشي خو که چېرې ډېر زیات باران وشو ګراوند ټول لوند خوشي او ګراوند بیا وچیږي نو اوبه ترې نوځي نو بیا به ښکاره خبره ده چې میچ کینسلیږي او چې میچ کینسلیږي نو دا بیا یو انفیر فیصله ده چې انډیا به فاینل له ځي او انګلند به اوچ په اوچه د سیمی فاینل له بهر کیږي مطلب بېتوړه به بهر کیږي او دا به کلاډیانو له هم تکلیف ورکوي چې کم کلاډیان مطلب د انګلند کلاډیانو له به هم تکلیف ورکوي فیز له به هم ورکوي چې څنګه یو سیمی فاینل د باران د وجه کینسلیږي او یو ټیم چې کم دی فاینل له ځي او یو ټیم بهر کیږي لکه دا داسې ده چې یو قسم له انفیر فیصله ده چونکې آی سی سی له پکار وګوره چې وینیو تاسو له پته ده چې دا ځای د باران دی دلته باران ډېر زیات کیږي اوس هم آی سی سی سره ټایم شته آی سی سی ته څه ګران دي یو ورځ مخکې هم آی وینیو چینج کولی شي یو ورځ مخکې هم هغې ګراوند چینج کولی شي چې دا میچ په دې ګراوند نه په دغه ګراوند چې کومو کسانو ټیکټ ایښتی هغوی له ریفنډ آپشن ورکړي د ستاسو مرضي ده که ریفنډ کوئ او که نه میچ کتلو دپاره بل ښار ته دی نو دې کې څه دومره مشکل خو نشته دی خو آی سی سی له پکار دی چې کله هم داسې میګا ایونټ کوي نو هغې کم از کم داسې غټ مسټیکس نه کوي چې د هغې په وجه باندې بیا کرکټ فینس یا کلاډیان یا یو ملک چې کوم دی هغه پرې خفه کیږي جي څنګه چې د پاکستان د باران په وجه باندې یو میچ یو اس اے ته لاړو خو چونکې پاکستان پرفارمنس ډېر خراب پرفارمنس کړی په ګروپ سټیجز کې که یې دلته را مخکې راغلي مو نو مخکې به هم د هغوی د پرفارمنس خیر بیا به ویسټ انډیز خیر پاکستان خبره نه کوو خو په دې ویډیو کې دا اپډیټ شو د ویډیو کتلو زیاته مننه جي والسلام